دوباره خوش آمدین هموطنان عزیز، بخش صدای شما در خدمت شما هستیم. شما هموطنان عزیز همچنان میتونید 070-111-4090 شماره تماس برنامه است، این بخش تماس بگیرین. در بخش صدای شما مهمان خیلی گرامی ما جناب مولوی سبراز محمد حامد، رئیس کمیسیون سم شکایات و تصنیف وزارت امر به معروف با ما هست. در مورد مشکلات و چالش هایی که هموطنان ما بیشتر برخورد کردن صحبت های می داشته باشیم. جناب مولوی سب سلام، صبح بخیر، خوش آمدین به صبح زندگی بخش داشت. جناب احمدی سب الله علی خیر درکی، جزاکم بخیر، سلامت باشین. هفته ای چگونه گذشت جناب مولوی سب؟ الحمدلله اختر روش بی و رازی بخیر بی نو ده هر سده مخب و اول تاسو تا مننه. او ده تاسو لطریقه درنو هیودوالو لیدون کو او ریدون کو تا دلوی اختر مبارکی ویو په دې هیله چې اختر به په خیر تیر کړی وي، مشکلات به نه وي پکې. ظاهرا خو چې موږ ګورو لله الحمد اختر شپې ورځې ډېرې په امنیت کې تیرې شوې، خدا را شکر. کوم داسې امنیتي پېښې شهیدان نه وو، نو الله دې وکړي چې جزئي امنیت د دوی په کورونو کې په کلو کې هم موجود وي او اختر یې په خوشحالۍ باندې تیر کړی وي. بعضی از هموطنان ما که دیدگاه خانه شریک ساخته بودن در صفحه فیسبوک صبح زندگی، دیدگاهشان یا امو ناراحتیهایشان از معتصبین وزارت امر به معروف بود که برخوردشان آنچنانی خوب نبود. بین جناب مولوی سب شما بگین که معتصبینی که شما توظیف میکنین به شهرها، به ولایات، به مرکز، چگونه اونا را فاماندین که با مردم چگونه برخورد بکنن و اصل وظیفه خودنان چگونه بجا داشته باشن یا بجا کنن؟ مننه جناب احمدی سیب، امر بالمعروف او نهی عن المنکر کار او وظیفات دا د انبیا او کار دی. بله، د انبیا علی صلوات و سلام سلسله چې کله ختم شو، د ختم نبوت په سلسله کې دغه عظیم کار، دغه لوی کار د انبیا او ورثه او علما او ته په میراث پاتې شو. واقعا که وایو د امر بالمعروف او نهی عن المنکر کار دا ډیر لوی دروند کار دی، ځکه چې د دې دپاره لوی حوصله، لوی برداشت او لوی صبر لګیږي. دا د انبیاو کار دی، لنډ به ووایو. نو د انبیاو کار غیر انبیا کول طبعا دروند وي. او تاسو بیګا چې هغه کوم ایو پوسټ کړی او په هغې باندې هغه موږ وکتل، دغه د دوی کومې لیکنې چې وي، واقعا بعضې ځایونو کې به مشکلات وي. امر بالمعروف او نهی عن المنکر د دې دپاره د الله عظیم کتاب قرآن اهم طرز العمل بیان کړی دی. الله رب العزت فرمایي بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظه الحسنه. دا یو قانون ده، دا یوه کلیه ده. نو بیګا که تاسو فکر کړی وی، هغه یوه ملګري هم دا خبره کړې وه چې باید شکایت های مردم بوده. بله، دا په مابین د شکایتونو کې یوه ملګري پیشنهاد کړی و، پیشنهاد هم کردن. بله، او چې باید په دې آیات باندې وغږیږي دغه میلمانه او د بحث کې په دې آیات باندې باید تفصیل وشي. بله، نو زه به دومره ووایم چې د امر بالمعروف او نهی عن المنکر د محتسبینو لپاره مخکې ما خبره کړې وه په وزارت کې چې کله د محتسب په صفت باندې یو څوک انتخابیږي، نو اولنی شرط یې دا دی چې باید هغه به د یوې معتبرې جامعې نه فارغ عالم وي. کله چې په دې شرط باندې راشي وزارت ته، نو په اصطلاح تقریبا د دو دریو سکینونو نه تیریږي، هغه په هر لحاظ کتلی کیږي. داسې نه چې عالم دی فارغ دی، د احتساب دپاره وړ دی او که نه دی، چې دا د خلکو دپاره احتساب وکړي، خلک الله طرف ته راوبلي، د الله طرف ته د خلکو د رابللو دپاره چې کوم اصول دي، کومه طریقه ده، کوم طرزالعمل دی، په هغې باندې دی کار کولی شي که نه شي کولی. نو تقریبا یو امتحان ورکوي، بل امتحان ورکوي، بل امتحان ورکوي، د هغې نه وروسته بیا انتخابیږي. واقعا دغه پروسه ډیره نازکه پروسه ده، انتهایي زیات شفافیت ته ضرورت لري. که زه دا ووایم ولسم ګرام نه دی، لکه بیګا چې کمنټونو کې بعض ملګرو شکایتونه لیکلي وو، نو زه وایم چې ډېر د دوی شکایتونه هم بې ځایه نه دي. طبعا موږ هم انسانان یو، او بیا د امر بالمعروف تشکیل اوس ډېر فراخه ده، انتهایي زیات فراخه تشکیل لري. طبعا به په دې تشکیل کې کله کله
داسې پیخیږي چې یو څوک به خامخا د چا سره یو برخورد کوي یو ترتیب به جوړیږي انشاءالله کوشش په دې باندې روان دی مونږ په کال کې تقریبا متعدد سمینارونه ورکوم محتسبینو ته بله چې تاسو به د ولس سره د امر بالمعروف او نهی عن المنکر د اقامه معروفاتو ازاله منکراتو خلک د منکراتو نه رمنې کول الله طرف ته دعوت کول د دې لپاره به تاسو د کوم حکمت نه کار اخلي د کومې موازی حسنه نه به کار اخلي دغه ټول ترتیب په بار بار باندې محتسبینو ته کیږي انشاءالله الله ته امید دی چې دا کومې نیمګړتیاوې چې تر سترګو کیږي لکه بیګا مثلا یوه خبره د سلمنیو په بله من میخواستم سر در دل و شکایت های مردم برم جناب مولوی صاحب اگر شما موافق باشین اما یک تماس هم میخوایم بگیریم بله سلام صبحتان بخیر خوش آمدین به برنامه صبح زندگی بله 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 بفرمایید برادر عزیز سلام صبحتان بخیر خوب هستین برادر صاحب شما خوب است احترامات و خدمت شما خدمت همکارای تکنیک شما و جناب مولوی صاحب محترم سپاس شما که جور صحتمند باشین کی هستین؟ با شما تبریک میگم. تشکر. کی هستین؟ از کجا تماس گرفتین و چی مشکل برخورد؟ بشیر احمد نیازی هستم از ولایت کندز شما را زحمت میتون. بشیر احمد بفرمایید از ولایت زیبای کندز سوالتون چی بود از مولوی صاحب؟ سوال ما مربوط به مولوی صاحب میشه. خیلی خوب. ما زن روزی طرف تخار امرای سیاسرا رفتیم و با اموی جابه که میشه وقت ولایت کندز گشت گذار میکنه از طرف ریاست امر بالمعروف ولایت کندز هیچ ممانیت هیچ گپ چیز نمیشه مشکل تمام نمیشه برای ما با ایجاد نمیکنه برای سیاسرا مگم دمی شهر تخار که می سیاست داخل میشه با یک رقم وضعیت که ایجاب با چی شکل است و چه رقم است و چه رقم نیست و بسیار اذیت میکنه مردم چرا در ولایت کندز در ولایت تخار و مزار شریف و کابل آیا امیر امر بالمعروف چیزی نمیگه شما چرا یک برنامه خاص را از طرف خود ایجاد کردیم با دل خود در رقم رفتار میکنیم و در ولایت کندز با مو ایجاب گشت و گذار میکنن با مو وضعیت و گشت و گذار میکنن با وجود از اینکه ایجابشان درست است اما او اونا یک ایجاب را تنظیم کرده که باید اگر ولایت کابل یا کندز یا مزار شریف با مردم می باید به نمی شکل ایجاب فامید یا بکشن دیگه مشکل برای مردم بسیار زیاد ایجاد کردن امی مسئله مرا برای نو برسانین بگن برادر امی بعض مردم هایی که از ولایت کندز و ولایت مزار شریف و کابل و بغلان و تب بغلان بیاین فامید به می شکل شما وضعیت نکنین ما خو اما قسمه که شما ایجاب وضع کردین در وجه خود کندز آمد برای عمل معروف از فامید به می شکل ما خو می بینیم فامید هیچ مشکل ایجاد نمیکنه برای اینا مگر اونا فامید یک برنامه بسیار خاص جور کردن یک برنامه جور کردن که به نظر خودشان که ما باید ما خود ما بدل خود به نمی دخم و ایجاب باید وضع کنیم بالای سیاسه را دیگر نظر سانم شنیدیم نظر ما را برسانیم به گوش مسئولین برادر تشکر مشکل مردم را بینون بکشیم جناب مولوی صاحب در رابطه با صحبت‌های برادر ما بشیر از کندز و کامنت‌هایم که در صفحه فیسبوک صبح زندگی اومده اونها هم از کندز بوده ببین پاسخ به برادر ما داشته باشم بالکل جناب احمدی صاحب نو دی ورورو د سوال په جواب کې به دومره وایو چې ان شاء الله مخکې لکه ما یادونه وکړات انتهایی زیات کوشش مونږ په دې باندې کوو اونا از متأسفین شکایت نداشتن فقط از مجاهدین امارت اسلامی از مردم غیر رزم دی خبره تا انتهایی زیات مونږ په دې باندې کوشش کوو او لګیا هم یو چې خاص کر د امر بالمعروف او نهی عن المنکر دغه خاص کار چې کوم دی لکه مخکې ما یادونه وکړه چې د تشکیل د زیاتوالي وجه دا ده چې دا کار ډیر شفاف کار دی تر څو هر څوک په دې کې مداخله ونه کړي د پولیس خپل کار معلوم دی د امنیت خپل کار معلوم دی اردو خپل کار معلوم دی شرولی خپل کار معلوم دی د امر بالمعروف د پاره چې دا دومره په شرایطو برابر کسان استخدامیږي د دې کار وجه دا ده چې خدا نه خواسته امر بالمعروف دغه شفاف کار څوک بدنام نه کی خراب نه کی لکه علما او مفسرین فرمایي چې د احتساب د پر اولنې شرط دا دی چې څوک محتسب جوړیږي دا په خپل عالم وي تر څو دا یو کار چې هغه منکر وي په خلکو باندې تحمیل نه کی دا یو کار چې هغه په شریعت کې واجب وي او فرض وي د هغه نه خلک را منع نه کی نو دې ته لکه د ملګري چې وي د تدخلي وظیفه وي فکر کوم خبره وکړه نو انشاءالله د دې لپاره مونږ په ولایاتو کې
د امر بالمعروف پر ریاست کې د شکایت یو امریت ایجاد کړی دی چې کڅوک د چا سره به اصوله د اغه قانون د اصول خلاف کار کوي دوی رتللی شي الته د شکایت په امریت کې خپل خبره خپل غږ تر ریاست پر رسولی شي امر بالمعروف یوازې دا کار نه کوي چې مثلا یوازې زنانه وته وای ته حجاب دینه دی کړی سړی وته وای ته ګیره نه ده پریخي ته برید نه دی پریخي ته څه نه دی کړی دا خو یو هغه د شرعي امور دی د دغو تر څنګ د ولس د مظلوم غږ هم اوري د مظلوم نه د ظالم لاس هم نیسي ډېرې قضیې موږ په دې مرکز کې لرو او ولایاتو کې به هم دا خلک د دې شهیدان وي چې د مظلوم مرجع د غږ د اورېدو ځای هغه د امر بالمعروف ریاست دی نو بیا هم دې ملګرو ته موږ دا خبره کوو چې که چیرته تاسو سره غیر اصولي د پولیس لخوا د امنیت لخوا یا د نورو اداراتو لخوا مثلا د حجاب په باره کې یا د امر بالمعروف د طرزالعمل په رابطه څوک برخورد کوي خبره کوي تاسو د امر بالمعروف د ریاست سره رابطه کولی شئ ورتللی شئ شماره تماس که هموطنان ما مشاهده میکنن 070-111-4097 هیت گذشت کسایی که با مشکل مواجه شدن میخوایم یک یک صحبتهایشان داشته باشیم سوالاتشان رو بگیریم بله سلام صبحتان بخیر بله تماستون وصل است بله خب تماس هموطن ما قطع شد محمد زبیر مزمل گفته مردم کندوز تماسشان وصل بله بفرمایین مهربانی پرسرات بلاوای وجهته به امامت نکوي دي جماعت ته بس جناب احمدی صاحب دی ورور دی سوال په جواب کې بدمره وایو چې امر بالمعروف او نهی عن المنکر دی خلکو دی دکاندارانو دی کاروبار د خلکو د سہولت په خاطر باندې په خار کې لګدل ته چمنګورو په ولایتو کې هم دا ترتیب ورته شوی چې یو خو عام دی جمع المنزونه دی دی جمعې دی ورځې نه علاوه نو هغې دپاره یې د ښار په جوماتونو کې تقسیم ورته کړی چې مثلا په ښار کې چې لمونځ کېږي یوازې د ماسپښین لمونځ ده او بعضې د مازدیګر منځته هم پاتې کېږي دوه لمونځونه دي ماسپښین او مازدیګر نو د ماسپښین لمونځ تقریبا موږ محتسبینو ته دا خبره کړې چې د جومات د ملا امامانو سره خبره وکړي د لمونځونو وخت تقسیم شي مثلا د پاوکام یوې بجې نه ان تر یوه نیمو بجو پورې درې وختونه راځي پاوکام یوه بجه بیا په یوه بجه بیا په پاو باندې یوه بجه حتی کې په بعضو ځایونو کې په یوه نیمه بجه باندې چې لمونځ کېږي نو په دې کې څوک د جماعت نه پاتې کېږي لله الحمد موږ تاسو خلک او د ولس مسلمانان دي هغوی که کاروبار هم کوي خو د دې تر څنګ مسلمانان دي لمونځ په جماعت باندې ادا کوي طبعا په دوکان کې دوه کسان یا درې کسانو نه بغیر دوکان نه کېږي نو یو یو جماعت ته لاړ شي بل بل جماعت ته لاړ شي بل بل جماعت ته لاړ شي خاص کر د جمعې په ورځ باندې د جمعې په ورځ باندې بیا محتسبین په دې باندې مکلف دي چې کله د جمعې اولنۍ اذان وشه د جمعې د اولنۍ اذان نه وروسته بیا دوی خلک په دې باندې مکلف کوي چې دوکانونه بند کړي نو دا خو د موږ تاسو د شریعت حکم دی بهر حال موږ وایو چې اول اذان دی او که دویم اذان دی الله تعالی فرمایي بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم واذا نودی للصلاة من یوم الجمعه فاسعوا الى ذکر الله هر هغه شی چې د جمعې لمانځه ته په تلو کې حیل واقع کیږي هغه شرعا ناروا دی نو دومره به ووایو د دې ورور ته چې پښتو کې یو نقل دی وایي څه ژرنده خرابه او څه دانې لمدې وي نو نقصان سره جوړ شو دا هماهنګي چې د دواړو طرف نه وي دواړو طرف نه بیا مشکلات راځي که چیرته هماهنګي د دواړو له طرف نه راشي بیا مشکل نشته یو څه به د امر بالمعروف له طرفه یا په کوم ځای کې یا سختي به شي وي یا به څه برخورد شوی وي خو که مقابل جانب برداشت وکړي بیا مشکل حل دی په ډېرو ځایونو کې خو موږ امر بالمعروف محتسبینو ته دا توصیه کوو چې تاسو د ډېر صبر او د تحمل بردوبارۍ مواعظ حسنه داسې ترتیب باندې کار وکړئ چې هغه په مقابل جانب باندې بوج نه شي خیلی عالی تماس هم داریم بله سلام صبحتان بخیر تماس شما وصل است بفرمایید کی هستین از کجا تماس گرفتین سلام صبحتان بخیر بله تماس شما وصل است بفرمایید سلام علیکم سلام برادر عزیز صبحتان بخیر کی هستین از کجا تماس گرفتین دیر مرانه کرم آباد شون دایوسی خیر هستی
سلامونه یم بعد از سلام ما ته ننګرهار ولایت داس کې مې نه په ولسوالۍ کې یو څه مشکل پیدا شوی دی. اختر کې یو څه چکریان راغلي وو د دو امر بالمعروف د دو سرالۍ لډو وایې همدا چکر لپاره چې راغلي وو د دو لډو شینه مات کړي وو او بلې په جوماتو کې دلته عجیری اچولې ده خلکو خلکو دیکانان دي څوک په پټي کې څوک په کار کې داسې یو څه مشکلات یې جوړ کړي. مننه جناب احمدي صاحب د دې ورور خبرې مو اورېدې. دا چې په دې اخترونو کې چکرونو ته خلک ځي واقعا ناخوالې پکې پېښېږي، هغه څه پکې پېښېږي چې تر توقع خلاف وي. بله، د خوشحالۍ ورځې وي، دا خوشحالي کله کله چې د شریعت د چوکاټ نه اوزي بیا دومره زیاته شي چې ناروا پکې پېښېږي. مثلا مونږ کلیوال تللي وو مزار ته په چکر باندې. بله، مزار ته چکر باندې تللي وو، هلته د کشتپې په کانال کې لمبېدل، یو ډوب شوی و مړ شوی و. بیا هغه کلیوالو د کلي خلکو موږ ته زنګ کوو چې یار هغه مړی په اوبو کې ډېر وخت پاتې شوی دی، که هوایي ترتیب ورته جوړ شي چې جنازه یې زره انتقال شي. نو به هر حال مطلب مې دا و چې په چکر کې د خوشحالیو په دې چکرونو کې خامخا تر حدودو یو څه تجاوز کېږي. نو ولس ته دا توصیه ده چې موږ و تاسو دغه دوې خوشحالۍ نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام چې کله مدینه منورې ته راغی په مدینه منوره کې دوی ورځې د خوشحالۍ وي، چې یوه پکې د نوروز وه بله پکې د مهرجان وه. دا دواړه د یهودو رسومات وو. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مسلمانانو ته وی چې د دغو دوو ورځو په مقابل کې الله تعالی موږ ته د خوشحالۍ دوې نورې ورځې راکړې دي، یو د وړوکي اختر او بل د لوی اختر. خو شرط پکې دا دی جناب احمدي صاحب چې موږ تاسو خوشحالي چکر المنزل باید شریعت په چوکاټ کې. ان شاء الله مخکې ما خبره وکړه چې محتسبین د اختر چوټی نه کوي، رخصتی نه لري. همدغه د سیاحینو د څوک چې سیل ته ځي چکر ته ځي د دوی د حفاظت دپاره د دوی د کنټرول دپاره همدغه د اختر شپې ورځې په دې ځایونو کې ورسره تیروي. او دویمه خبره د حاضرۍ وکړله، نو محتسبینو ته دا طرزالعمل نه دی ورکړلی شوی چې هغوی په جمعتونو کې د خلکو د جماعت د حاضرېدو دپاره حاضري کتاب واچوي، دا نشته. نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام په راتللو سره د دې امت دپاره یو سهولت دا دی چې ټوله ځمکه د دې امت دپاره د لمانځه ځای دی. څوک بازار ته لاړل، دا د مخکنیو امتونو شرعي وو چې د جماعت نه مسیوا په بل ځای کې بې لمونځ نه کېده. بله، دې امت ته الله تعالی سهولت ورکړي، څوک بازار ته ځي هلته دې په جمع باندې لمونځ وکړي، څوک بل طرف ته ځي هلته دې په جمع باندې لمونځ وکړي، څوک په خپل کور کې وي د کلي جومات ته دې لاړ شي. نو دغه کار انشاءالله نشته، خو د دې هڅ کې مې یادونه وکړه که نه. بله، نو انشاءالله زه بیا هم معلومات وکړم او د ملګرو سره به رابطه وکړو. هغه ترتیب چې موږ په طرزالعمل کې نه وي هغه انشاءالله څوک نه کوي. خیلی عالی، ډیره مننه جناب مولوی صاحب راز محمد حامد، رئیس کمیسیون سهم شکایات و تصنیف وزارت امر بالمعروف، از اینکه دعوت ما را پذیرفتین و تماس های هموطنا را داشتیم، شکایت هموطنا هم شنیدین. انشاءالله که در آینده همچون مشکلات مواجه نشن هموطنا عزیز، ما باید شکایت نداشته باشن. الله تعالی دیو کیچه بیاد شکایتونو شهیدان نشو. انشاءالله کوشش بکو چې موجود شکایت طرف شي. او خب بیا هم دی خپل ولس او هیوادوالو نه دا غوښتنه کو چې موږ او تاسو ټول مکلفیت لرو، همه هنگی چې لجانبه یې نوی بیا انشاءالله شکایتونو مشکلات نجوریگی. تیره مننه، کورمابات جزاکم الله خیر. سپاس شما هموطنان عزیز که بیننده صبح زندگی هستین. بخش صدای شما بود و شکایت های هموطنان ما را هم شنیدیم. در حال حاضر وقفه، دوباره برمیگردیم. بخش ادبیات فراموش نکنید.